سر زمګي شو دا ریټ او فی باندې غوښته غوښته کلیم کې ده نه جی په دې موږ کار شروع کړو خو بارا لغي به موږ چې ټیم ته راوځو چې تاسو کار په نشي کولای دویم کل خان لالا جی یو کمپلینټ او ریزولف شو جی د یو مرګری جی چې ټولو حواله سره خبرو او جی ټیکس ورک رور زما دفتر کولو چې څوک چې در کې لګ مال وروړه بغیر سین شي کتاب صاحب به مې بالکل سبا زما دفتر سره دا وز چیک کړو ټول مال وروړه دا وز چیک کړو بل سر سپیډ بریکر والے سره واغه ما نوٹ کو جی سبا بز آسان آسان جلوزے موجر بازار کی لڑ مشروم سر دا دا منسٹری سر رشی زبے تحصیل کونسل تکے تو مکرول بتوالا دی لک کا ناظم سے تتا سو راغی بہتر ہوگی نوران شیوی دی اغیر مر ماجر بازار کے خود نوران شیوی دی اغیر مر بازار کے خود نوران شیوی دی اغیر مر بازار کے خود دکانوں نے بگو گھر دی صاحب نظم نغیب شو ہوگا تاو دویری مو بلکل سر اسا خبر دا سی چې لگا په دې ټایم د فند سره چې تعلق ساتي کنه تحصیل فند دی ډیسټریکټ دی راغو دوی تاندازې کی سر دا سپیډ بریکر یو کمپلینټ وو دا اکثر چې موږ لار شو دا خلک ټنګ نامې د پاره د پمبي سټیشن کی د بس سټاپ ادي وي دې سر موږ اغه سره ته یو اډې ته پاره زید غکړې نو دا رو رو اغه رښتمن شي ټول الګلې دې ولته بدا ټول مسله کی کریا نام سیستم سنگه سنگه نوٹس